عزتمندو موږ به نن تاسو ته د ویښتو دپاره یو بهترینه وظیفه او نسخه ذکر کوو. د کومو ملګرو چې په ویښتو کې خشکي وي، یا یې چې کوم دی ویښته وځي، یا یې ویښته چې کوم دی ډېر زیات چې کوم دی ګوجې وي، وغیره وغیره، د ویښتو چې هر څومره مسایل وي، د هغې په باره کې به موږ تاسو ته نن یو بهترینه وظیفه ذکر کوو. انشاءالله دا وظیفه چې په پابندۍ سره کې، نو انشاءالله ستا ویښته به په ترقۍ باندې، ستا د ویښتو نه به قسمه قسمه بیمارۍ چې دي هغه ختمیږي، خو شرط دا دی چې په پابندۍ سره سړی دا وظیفه کوي. بعضې وخت کې خو انسان چې کوم دی د څه کار د مصروفیت د وجې نه یا په یو داسې شي کې مشغوله وي چې هغه اوزګار نه وي، هغه بېله خبر ده. خو چې یو انسان اوزګار وي او بیا چې کوم دی دا وظیفه کوي او په باقاعدګۍ سره کوي، او که په دې وظیفه باندې ځان له تیل دموي او ویښتو له ورکوي، هغه ډېره بهترینه خبره ده. هسې خو په بازارونو کې شیمپوان هم میلاویږي، تیل هم میلاویږي، هر قسمه څیز د ویښتو دپاره، د ویښتو د نرمولو دپاره بیل کیمیکل میلاویږي، د ویښتو د اوږدولو دپاره بیل میلاویږي، د خشکۍ دپاره بیل میلاویږي، خو اکثر داسې څیزونه پکې وي هغې کې داسې کیمیکل وي چې هغه ویښته خرابوي. او دا خو چې کوم دی د قرآن کریم آیات مبارک دی، او قرآن کریم کې خو چې الله جل شانه شفا ږدلې ده، نو په دې سره به انشاءالله زمونږ او ستاسو ویښته چې کوم دی دا په ترقۍ سره وي، اوږدېږي به هم، نرمیږي به هم، که سپینوالی پکې یو جوان یو ویښته دې سپین وي، نو انشاءالله دغه ویښتو دغه سپینوالی به دې هم چې کوم دی ختم شي، ویښته به دې تور شي. د هغې دپاره طریقې کار دا دی چې د سحر لمونځ نه پس او د ماښام لمونځ نه پس دا وظیفه کول دي. سحر لمونځ نه پس 3 کرته چې کوم دی درود ابراهیم کوم چې موږ په لمونځ کې وایو دغه دي، او بیا 101 مرتبه دا وظیفه کول دي. وظیفه د قرآن کریم یو صورت دی، د هغې یو وړوکی آیات دی، نو 3 کرته چې کوم دی درود ابراهیم او د هغې نه وروسته 101 مرتبه دغه وظیفه کول دي. وظیفه چې کله 101 مرتبه وکړي، نو بیا به په دې لاسونو باندې داسې چوف چوف کې، او بیا به د ویښتو په دې ګوتو باندې یا چې کوم دی په سرونو او ګیر چاپېره ویښتو باندې لاس راکاږي. انشاءالله د دې په برکت سره به ستا د ویښتو هغه هر قسمه بیماري ختمه شي. او دا ازمایل شوې وظیفه ده، دا چې کوم دی ډېرو ملګرو کړې ده. او که وایي چې نه ځان له پې تیل هم دمومه، نو چې وظیفه وکړي، وظیفې نه وروسته په تیلو باندې دې هم چوف کړي، تیل به هم استعمالي، او همداسې دې هم د ګوتو په سرونو باندې چوف کړي او ویښتو کې د ګوتې راکاږي، په ویښتو باندې دې راکاږي، انشاءالله مسله به حل شي. او درود ابراهیم د ماښام لمونځ نه وروسته 3 کرته به بیا ووایې، او بیا به 101 مرتبه دا وظیفه وکړي. وظیفه درته وایم ډېره اسانه وظیفه ده، ډېره مختصره وظیفه ده. د قرآن کریم آیات کې سورت ضحا په آخري سپاره کې دی، او د هغې آیات کې واللیل اذا سجا، واللیل اذا سجا. په دې کې خو مفسرینو تفسیرونه کړي دي. د یو تفسیر چې کوم دی تشبیه د تورې شپې سره ورکړې ده، او بله تشبیه د نبي علیه صلات وسلام مبارک ویښتو سره ورکړې ده. د نبي علیه صلات وسلام مبارک ویښته د هغې په باره کې چې کوم دی موږ به څه ووایو، ځکه د الله جل شانه پیغمبرو، الله جل شانه حسن ورکړو، الله جل شانه هغه ته جمال ورکړو، کمال یې ورکړو، بې انتها بې شمېره صفات په نبي علیه صلات وسلام مبارک کې موجودو. 3 قسمه ویښته نبي علیه السلام پرېښو، وفرا او جمه او لمه، دا 3 قسمه. نو او یو ځل چې کوم دی نبی علیه السلام دا ویښته مبارک خپل خریلی دي د حج په موقع کې، بعضې صحابه کرامو له چې کوم دی هغه ویښته ورکړي دي، هغې ځان سره ساتلي او نوکان مبارکې، او څه ویښته خالد رضی الله تعالی عنه له ورکړو چې هغه په خپله ټوپۍ کې هغه ویښته دغه کړو، ځان سره سنبال کړو او هغه به استعمالول. د هغې په برکت سره الله جل شانه
خالد رضی الله تعالی عنہ ته بې شمیره نعمتونه او په جهاد کې د شریکېدو موقع او ډېرې فتحې د خالد رضی الله تعالی عنہ په وجه باندې ورکړې وي. نو د قرآن کریم دغه آیات واللیل اذا سجا دا آیات مبارک دي. دا آیات 101 مرتبه ویل دي او د ویلو سره چې کوم دی په خپلو ګوتو په سرونو باندې چفکول دي او ویښتو کې راکاږل دي. چې کوم ویښته وځي یا سپین وي یا چې کوم دی نرمیږي نو هغه ویښتو سر کې به لاس راکاږي، په ټولو ویښتو باندې چې راکاږي هم ښه ده. او که ځان له په دې باندې تیل د می او نو تیل استعمالي هغه بیا بهتره خبره ده، تیل هم استعمالولی شي. بس چې کله وظیفه وکړي نو وظیفې نه وروسته دې په تیلو باندې هم چف کړي او په خپل ګوتو سرونو باندې هم چف کړي. ګوتو سرونه دې په ویښتو کې راکاږي او تیل لیکي دی هغه دې ځان ته استعمالي. نو انشاءالله بهترینه وظیفه ده چې کوم ملګرو ویښتو څه مسله وي نو هغوی دا وظیفه ځان له شروع کې الله جل شانه به د ویښتو مسله